بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب الوضوء كتاب دا بارد وضوء كي إن داسود الطهارة مباركي. بسم الله الرحمن الرحيم. باب في الوضوء ما جاء في قول الله تعالى وإذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. طالبانو دي امام بخاري رحمه الله مطلب داده په دې باب کې چې په اوداسه کې کوم شیان چې فرض دي نو هغه شیان امام بخاري ذکر کول غواړي. په اوداسه کې خو فرض چې دي هغه لاسونه مینځل دي څنګلې او مسح په سر باندې ده او پښې مینځل دي او مخ مینځل دي. دا څلور شیان چې دي په اوداسه کې فرض دي. نو امام بخاري رحمه الله څلور فرضیت ته اشاره وکړله. خو یوه خبر امام بخاري رحمه الله بلم کوي. قال ابو عبد الله وي وبين النبي صلى الله عليه وسلم ان فرض الوضوء مرتان وتوزع ايضا مرتين وثلاثا. طالبانو تاسو ته په ترمذي کې تیر شوي وي رسول الله صلى الله عليه وسلم وضو مرتان مرتين ثلاث مرات وروست باب کې ازي بیا خبر کو ولم يزيد على ذلك. او په دې باندې چا زیاته کړې نه ده. په دې زیادت چې وکره اهل العلم اسراف مکروب لدى اهل العلم اسراف بنکوي فيه وان يجاوز فعل النبي صلى الله عليه وسلم او اهل علم علماء اسراف مکروب للی او دائم مکروب للی چې فعل د نبی علیه السلام نه سړی تجاوز وکړي. اصل کې طالبانو علامه رشید احمد گنگوهی صاحب لیکلي دي چې دا اودس یو واري دا هم په قرآن ثابت ده هم په حدیث باندې ثابت ده ځکه امر طالبانو تقاضا د تکرار نه کوي. دي موږ د احنافو مذهب دا ده چې امر تقاضا د تکرار نه کوي. نو چې امر تقاضا د تکرار ونه کړي نو اصل کې مینځل فاغسلوا وجوهکم وأيديکم إلى المرافق وامسحوا برؤوسکم وأرجلکم إلى الكعبين. نو امر د وجوب دپاره راغی او هغه تقاضا د تکرار نه کوي. نو یو واري امام بخاري دې خبره کې مطلب دا ده چې دا یو واري مینځل دا کنه په قرآن ثابت نه دي په حدیث او په سنت باندې د رسول الله نه ثابت دي. که طالبانو داسې چل وضو ته نه یو واري چا خپل اعضا ومینځل هم فرضیت ثابت کېږي طالبانو. خو بهتره دا ده چې یو سړی اودس کوي نو باید هغه اودس درې وارې وکړي. خو له درې وارو نه طالبانو باید سړی تجاوز ونه کړي. طالبانو زموږ حنفي علما وایي که چېرته یو سړی راجم شو د له درې وارو نه زیات په اوداسه کې اعضا ومینځل نو که د ده عقیده دا وله چې سنت خو صحیح ده درې وارې ده خو بیا یې تجاوز ترې نه کاو نو دا طالبانو مکروه ده. دواړو مکتبونو کې مکروه ده. یعنی که چا له درې ونه زیات تجاوز کاو نو دا مکروه ده طالبانو. نو باید سړی زیادت په دریو باندې ونه کړي. دریو باندې سمه انقا او پاکوالی راځي. وروسته بل باب کې خبره کوو هلته انشاءالله بحث راځي. باب لا تقبل الصلاة بغیر طهور نه قبلیږي او مونځ بغیر له طهور نه یعنی بغیر له اوداسه نه مونځ نه قبلیږي. هر سړی چې مونځ کوي باید هغه اودس ولري. طالبانو تاسو ته به طالبانو مسأله د فاقد الطهورین تیره سوي وي. مسأله د فاقد الطهورین طالبانو دې ته ویل کېږي چې یو سړی په داسې منطقه کې وي چې هلته نه اوبه وي او نه تیمم خاوره وي لکه مثلا دریاب د کشتۍ ده یا دریاب په کشتۍ کې وي یا مثلا د ګوانتانامو زندان کې چې کوم زندانیان ول یا همداسې بل داسې جي کې ول چې هلته نه اوبه ولې نه خاوره وله
دې سړي ته مسأله د فقیر طهورین وایي، دې سړی به څه معامله کوي؟ نو د ده دپاره زموږ د احنافو کې د صاحبینو په مذهب باندې فتوا ده. صاحبین رحمهم الله وایي دا سړی به طالبانو تشبیه له مانځه سره کوي. یعنې مثلا چې کله د سهار لمونځ راغی نو دی به تشبیه د مانځه کوي، جګېږي او ټیټېږي به لمونځ کوي، خو څه شی به پکې وایي نه. بیا کله چې الله پاک ده ته زمینه مساعده کړله بیا له غجې نه به دی راځي، بیا به خپل لمونځ بېرته بل وخت کې اعاده کوي. نو ځکه لا تقبل الصلاة بغير طهور، بغير طهورنا منذ نسيت. وايا وبسند المتصل منا إلى الإمام البخاري رحمه الله قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنزلي قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام من المنبه أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقبل الصلاة من أحدث حتى يتوزأ. قال رجل من حضرموت من حدث يا أبا هريرة؟ قال فصاء أو زرات. فصاؤن یعنی هغه باد چې اواز نه وي ورسره، درات هغه باد ته ویل کېږي چې غږ ورسره یې دي، خو موږ تاسې طالبان پرې پوهېږو نو څه به یې وایو. باب فضل الوضوء والغر المحجلون من آثار الوضوء. طالبانو یو اودس ته یو غره او تحجیل ده. اودس خو طالبانو پېژني، غره دې ته ویل کېږي هغه د اس په تندي کې، د اس په تندي کې دا جای سپین غوندې وي، ایته غر محجم ویل کېږي. په ورځ د قیامت به طالبانو داسې چلوي. د رسول صلی الله علیه وسلم امت څه ده؟ د رسول علیه السلام دا امتیان به چوي دا کوم جایونه چې دوی په اوداسه کې مینځي، لاس نه نیولې تر دې جایونو، مخ، سر، پښې، دا به ځلیږي، داسې تک سپین به ځلیږي چې را روان وي په نورو خلکو کې به معلومیږي چې دا د رسول علیه السلام امتیان دي. غر محجل به وي، سپین به وي، ځلیږي به. نو طالبانو دلته د علماو اختلاف ده چې اودس لکه امام حلیمي رحمه الله لیکلي دي چې اودس دا د دې امت خصوصیت ته نورو امتونو کې اودس نه و، خو طالبانو دا علماو رد کړی ده. صحیح داسې نه ده، طالبانو صحیح دا ده اودس په نورو امتونو کې هم موجود و. هغه علامه ابن الحجر رحمه الله لیکي په نورو امتونو کې اودس موجود و. د جریج یا بابوس من ابو وروسته بخاری کې راځي، ساره رضی الله عنها چې ابراهیم علیه السلام سره روانه وروسته کتاب الانبیا د بخاری کې راځي. نو اودس طالبانو د دې امت خصوصیت نه ده، اودس په نورو امتونو کې موجود و. اما یوه خبر شته ده چې غر محجر والی دا د دې امت خصوصیت ده. په ورځ د قیامت به د نورو امتونو هغه مخونه او د اوداسه ځایونه نه ځلیږي غیر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت نه. د رسول علیه السلام امت به غر محجل وي، چې دا ابن الحجر علامه رشید احمد گنگوهی شامی ډېرو علماو دا مسأله ذکر کړې. نو باب فضل الوضوء، باب د په باره د فضل د اوداسه کې، او بل په دې کې والغر المحجلون من آثار الوضوء النبوي، دا د رسول علیه السلام د امت خصوصیت غر محجلوالی ده، نه طالبانو اودس. اودس د رسول علیه السلام د امت خصوصیت نه ده. وایه. وبه قال حدثنا يحيى بن بكر قال حدثنا الليث عن خالد عن سيد بن ابي هلال عن نعيم المجمر قال رقيت مع ابي هريره على ظهر المسجد فتوزع قال اني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان امتي يدعون يوم القيامه غرا محجلين من اثار الوضوء، فمن استطاع منكم ان يطيل غرته فليفعل. يجي بفورز قيامه غرا سبين محجلين زليتون من اثار الوضوء، فمن استطاع منكم کله تاسو نه څوک وس لري ایطیل غرته فليفعل. طالبانو له دې ټکي وروستني نه چې که څوک اراده لري چې خپله غره اوږده کي نو اوږده دې کي. دې له طالبانو بعض علماو داسې استدلال کړی، لا مینځل خو تر دې جي پورې دي، یعنې عین تر دې جي پورې مینځل طالبانو مستحب دي، په کا خو تر خنګري پورې ده، عین تر زنګانه پورې مینځل. ابو هريره صاحب او عبدالله بن عمر به داسې کول لکه مثلا با هغه کې ان شاء الله ظفر احمد عثماني سبع الى سنن کې د سی باب کې په دله باب او اطاله الغر والتحجيل هغه لیکلي طالبانو عین تر دې چې پورې مستحب ده. بعض نور حنفي علما هم لیکلي، خو سید ال طالبانو علامه شبیر احمد عثماني رحمه الله چې فتو الملهم کې او بعض نور علما هم لیکلي ده وګدوی دي نه ترې نه مغ خپل حدود باندې شرع کې کوم حدود راغلي تر امغه جي پورې دي و منزل سي
لغنه دي زیاتیږي نه ابو هريره رضی الله عنه ویل دا کار کاو نو یوازې د عشق او د محبت د رسول الله باب لا يتوسأ من الشك حتى يستيقن باب د په اړه د دې کې چې اودس بنه کوي له شک نه تر دې چې یقین راسي طالبانو د موږ په فقه کې وقاعده ده اشباه النظائر کې علامه ابن نجیم باب کې خدای طالبانو ډېره ښه قاعده لري تم فکر وي طالبانو شک په یقین په شک باندې نه زایل کیږي دا قاعده ده یقین په شک نه زایل کیږي یقین دې درلوده چې اودس خو مې وکړو خو په دې کې شکمن ولې چې اوس ما د اودس مات سوی که نه ده مات سم وي دا اودس تک فرنسته طالبانو نس اودس پر باندې یعنې ګوره یقین دې په دې و چې اودس خو مې کړی ده خو شک دې په دې کې و چې اودس مې مات ده که مات نه ده په دې کې دې شک نو یقین طالبان نو دا په شک باندې نه ځایله کیږي چې په شک نه ځایله کیږي تا اودس تا په تا اودس لازم نه ده صرف اوله او بهتره بېله مسئله ده په اودس کې مات ده نه طالبانو کله کله سړي یقین وي چې ما اودس کړی خو شک راپیدا چې اوس مات ده که نه نو قاعده داسې شوله چې الیقین لا یزول بشک یقین په شک باندې نه ځایله کیږي اصل کې امام بخاری رحمه الله چې دلته دا باب کې خود دې باب کې مقصد همدغې مسئلې ته اشاره ده ځه وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا زهري عن سعيد بن المسيب عن عباد بن تميم عن أمه أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل الذي يخيل إليه أنه يجد شيئا في صلاته فقال لا ينفتل أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا يعني سرعي رسول الله صلى الله عليه وسلم تراغي ونفيري كان سرعي تخيال كوارسي چمان لکسی چی شئی وطل رسول الله وقتل نبرا گرزیگی لمانزنا لا ينفتل أو لا ينصرف دوار ایوا معنا لري حتى يسمع تردی پوری چی دی واوری یا بوی ووینی یا غد واوری خدا طالبانو بنا بر اغلا دسی نده وسی او سرائی ده طالبانو اغا زوکام ده او کون ده کون سرائی کلا طالبانو اغا خپل اغا غد واوری او یا زوکام سرائی ده زوکام سرائی کلا خپل بوی باندې پوهیږي خو دا بنا بر اغلب د طالبانو داسې نه چې خامخا بسي باب التخفیف فی الوضوء باب د په باره د تخفیف کې په اوداس کې طالبانو د دې باب مقصد څه شی ده چې باب تخفیف فی الوضوء یعنی طالبانو د دې مطلب دا ده چې یو په مانځه کې په اوداس کې طالبانو فرض ده نو دغه درېوالی یا دووالی طالبانو په اوداس کې دا فرض نه ده دا واجب نه ده امام بخاری دا باب دې لپاره ږدي چې په اوداسه کې موږ چې اعضا درې درې یا دوه دوه وارې مینځو دا فرض نه دي طالبانو دا واجب نه دي د طالبانو صرف سنت دي یعنې تا ته جایز ده که ته یو یو وارې اعضا ومینځې نفس فرضیت درنه ساقطه کیږي ځه وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عامر قال اخبرني كريب عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم نام حتى نفح ثم صلى وربما قال استجاع حتى نفح ثم قام فصلى ثم حدثنا به سلام بچی ویدسو نو لکه سړی چې ویدسي بعض خلک خریږي رسول الله صلی الله علیه وسلم بم دسې کول زه ثم حدثنا به سفيان مرة بعد مرة عن عمر عن كريب عن ابن عباس قال بت عند خالتي ميمونة ليلة فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل فلما كان في بعض الليل فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فتوزع من شن معلق وزوا خفيفا يخفف عمر معلق رمزورا ساوي وزوا خفيفا يخففه عمر خفيف بل ويقلله ولكه بل وقام ودر فيصلى منذ فتوزع نحو مما توزع ثم جئت فقمت عن يساره زاد حديث قدس سوار تكرار رزي وربما قال سفيان عن شماله فحولني فجعلني عن يمينه ثم صلى ما شاء الله ثم استجاع فنام حتى نفق ثم أتاه المنادي فأذنه بالصلاة فقام معه إلى الصلاة فصلى ولم يتوزع قلنا لعمر إن الناس يقولون إن رسول الله صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه قال عمر سمعت عبيد بن عمر يقول رؤيا الأنبياء وحي ثم قرأ إني أرى في المنام أني أذبحك طالبانو په خوب باندې خو اودس ماتیږي خو د انبیاو په خوب اودس نه ماتیږي طالبانو انبیا له دې مسئلې نه مستثنا دي شامی رد المحتار کې لیکلي طالبانو په خوب باندې اودس ماتیږي خو انبیاو په خوب اودس نه ماتیږي ځکه نبی چې وي
سترګي وی دی وی زړې بیدار وی طالبان په زړه باندې نه وی دکیږي باب اسباغ الوضوء باب د په اړه د اسباغ دا اوداس کې یعنی طالبانو مخکینی باب نه خدا معلومه سوله چې نفس تخفیف هم جایز ده یو یواری ومینځل سي دې باندې فرضیت ساقطه کیږي وروسته امام بخاري دا باب راوړل طالبانو دې کې اشاره دې ته دسې خو بهتره بیا اسباغ د اکمال د درېوالي باید هم انقاره سي طالبانو هم باید درې واري کمیت په لحاظ او هم درې وارو کې هم یعنی هم باید اسباغ اکمال د کمیت په لحاظ راسي هم د کیفیت په لحاظ د کمیت په لحاظ معنا درې واري ځکه دا سنت ده او هم اسباغ په معنا د کیفیت په لحاظ باندې دا درې وارو کې باید ښه انقا او پاکوالی هم راسي زه وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن موسى بن عقبة عن كريب مولى بن عباس عن أسامة بن زيد أنه سمعه يقول دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم عرفة حتى إذا كان بالشعب نزل فبال ثم توزع ولم يسبق الوزوء. فنزل ركعته فبال متياز وكر تشي ثم توزع ولم يسبق. فراو دسي قلت الصلاة ما رسول الله تلي منذ محكي يا رسول الله قال الصلاة أمامك. فركب فلما جاء مزدلفة راغي فتوزع فأسبغ الوزو أغاول كي سام أودد مكمل أودد سبك دا ورست مكمل أودد ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله ثم أقيمت العشاء فصلى ولم يصلي منذ يونك فما بين دوارك باب غسل الوجه باليدين من غرفة واحد طالبان اصل کې دې باب کې مقصد دا ده چې یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسې اودس کو نو ما په ښي لاس باندې مینځه یا امام بخاري راځي کسو نو رد یې وکړه چې هغه حدیث ضعیف ده اصل کې طالبانو غسل د وجه بالیدین من غرفة واحد یعنی طالبانو په دواړو لاسونو باندې مخ مینځل دا اصل کې بهتر ده اغه حدیث کې چې راځي چې په خیل اس باندې مخ مینځل اغه حدیث ضعیف و به قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال اخبرنا ابو سلمة الخزاعي منصور بن سلمة قال اخبرنا ابن بلال عن يعني سليمان عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس انه توزع فغسل وجهه واخذ غرفة من ماء فتمزمز بها واستنشق ثم اخذ غرفة من ماء فجعل بها هكذا اضافه الى يده اليخرى فغسل بها وجهه ثم اخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليمنى اسی په یو لاس راواخیستلې او اضافه الى يد الاخرى بل لاس یې ورته سرزم کړلې مخې په یو مینځل زن ثم اخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليمنى ثم اخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليسرى ثم مسح برأسه ثم اخذ غرفة من ماء فرش على رجله اليمنى حتى غسلها ثم اخذ غرفة اخرى فغسل بها يعني رجله اليسرى ثم قال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوزأ باب التسميع على كل حال وعند الوقاع طالبان امام بخاري رحمه الله دلتا مطلب دا چې بسم الله او داسې کې ویل چې دا تام سنت ده خو چون کې طالبان کوم احادیث چې بسم الله په اړه باندې راغلي لکه من لم يسمى لا وضوء له یا نور هم داسې احادیث هغه احادیث امام بخاري په رایه باندې ضعیف دي نو چې ضعیف دي امام بخاري رحمه الله د جمعه د حالت حدیث راوړي چې کله سړی د جمعه په حالت کې جمعه کوي نو هلته به ته تسمیه وایې د الله ذکر به کوې نو اودس یې په هغه باندې قیاس کړ نو چې هلته ویلن جایز ده دلته خو په طریقه اولا باندې طالبان ویلن جایز ده زه وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير عن منصور عن سالم بن ابي الجهد عن كريب عن ابن عباس يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال لو ان احدكم اذا اتى اهله قال بسم الله يا اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فقضي بينهما ولد لم يضره دلته طالبانو مسله د سلا او داسه باندې خو دي چې شروع وکړه له طالبانو نو او داسه کې خو بسم الله وایې د جهر به وایې په خوله باندې به وایې اما د جمعه په حالت کې علما لیکي علامه زکریا رحمه الله لیکي د جمعه په حالت کې به بیا داسې کوي چې کله د جمعه ته اراده درلودله نو د ارادې په وخت کې به بسم الله به جهر وایې اما د انزال په وخت کې به بیا په زړه کې وایې کوم وخت کې چې تا انزال کوو نو د انزال په وخت کې به
یا پزړه کې وای او یا علماء او دام طالبان کتاب باب ما یقول عند الخلاء باب د پبارد دی کی چې سړی د خلاء په وخت کې بیت شي وای طالبانو علماء لیکي کچیر ته سړی کی ناراب تلاړ یعنی تشناب تلاړ کدسی جین د بیت الخ... د قضا حاجت لپاره جین معاد تیار کړل سی ول نو هغه چې ورننه وتلو نه بمخکې بسم الله وایي دعا اعوذ بالله من الخبث والخبائث او کله چې کوم جینونه د قضا حاجت لپاره تیار نه دي داشته کې چې کیناستلې نو داشته کې کله چې تا تشمیر د کالی او کالی دي چې راټولول په دغه وخت کې وه دغه دعا وایي پوه شو دی طالبانو په خبر یعنې دلته دوه خبرې دي کله چې قضا حاجت ته تللې نو د قضا حاجت کې به داسې جینه ول چې د قضا حاجت لپاره تیار ول کوم جینه چې قضا حاجت ته تیار ول هلته له ننوتلو نه به مخکې دعا وایي کوم جینه چې تیار نه ول لکه دشتې ماشتې چې وي نو هلته بیا چې کوم وخت کې ته کالي راټولوي په هغه وخت کې به یې وایي نو باب ما یقول عند الخلاء ځان وبه قال حدثنا آدم وقال حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن شعيب قال سمعت أنسا يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث تابعه ابن عرارة عن شعبة وقال غندر عن شعبة إذا أتى الخلاء وقال موسى عن حماد إذا دخل وقال سعيد بن زيد حدثنا عبد العزيز إذا أراد أن يدخل باب وزع الماء عند الخلاء باب لفا باردك كدل دي غصر طيب وقت خلاكي یعنی طالبانو د دې مطلب اصل کې دا ده چې جمع په مابین د حجر او د اوبو دواړو کې جایز ده یعنې په دغه چا باندې رد کول دي علما وایي په دې باب کې په هغه چا رد کول دي چې هغوی وایي چې په اوبو باندې استنجا خو د ښځو عادت ده نر باید په لوټو په تیږه باندې استنجا وهي په اوبو باندې استنجا وهل دا د ښځو عادت ده امام بخاري دا باب دلته کېښوده چې نه جمع په مابین د حجر او د وبو کې دا دواړه مستحبه ده چې حجر او مدار دې استعمال که پس له غونه اوبه استعمال که دا مستحبه او اولا او بهتر هم دا ده زه وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا ورقة عن عبيد الله بن ابي يزيد عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل الخلاء فوزعت له وزوا قال من وزع هذا فاخبر فقال اللهم فقهه في الدين باب لا تستقبل القبلة بغاية أو بول طالبان تاسو ترمیزی کې دا جهان تیر سوی دي ټول مستدرک خبرې بنه کو طالبانو د موږ د احناف رایه دا ده چې که بنیان وي او که صحرا وي استقبال به قبلې ته نه کوي قبلې ته به نه شا اړوي نه به مخ قبلې ته اړوي خو طالبانو وایي تاسې یو ټکي ته فکر وي چې هغه مسأله علما کتابونو کې داسې ذکر کوي علت د استقبال او استدبار علت شی ده چې نه به ورته کینې بې احترامي د بیت الله راځي باید سړی احترام د بیت الله وکړي نو چې احترام که هغه هر حالت کې وي که د هغه په حالت کې وي څه ورته وایي دیوال وي که نه وي که بنیان وي که صحرا وي طالبانو مونږ احنافو باندې یو اعتراض خلک کوي مونږ طالبانو احناف وایو چې پښې به قبلې طرف ته نه غځوو که نه قبلی طرف ته پکې غځول نشته مونږ ته طالبانو غیر مقلدین وایي تاسو څه دلیل لرئ چې پکې قبلې ته نه غځوئ دا زده کوي طالبانو مونږ ولې پکې قبلې ته غځو نه غځوو مکرو یې بلو نو طالبانو علت علما دا ذکر کوي ځکه دا مکرو د طالبانو اوس بیت الله ته استقبال استدبار ولې مکرو ده علت هلته څه شی ده طالبانو بې احترامي راځي نو طالبانو هر هغه شي کې چې بې احترامي راځي د قبلې نو پوښیم طالبانو دا مونږ قیاس کوو دلته مستقیم دلیل نه لرو طالبانو قیاس یې کوو شامي او نور علما لیکي چې په دې کې بې احترامي د بیت الله راځي استقبال استدبار ولې مونږ نه کوو بې احترامي راځي نو دلته هم طالبانو بې احترامي راځي باید مونږ بیت الله ته پښې ونه غځوو ځکه بې احترامي راځي همداسې بیا طالبانو سپوږمۍ ته باید مونږ مخامخ کېننو لمر ته باید مونږ مخامخ کېننو په دا استقبال او استدبار چې ده دا مکرو ده که بنیاد کې وي که غیر صرف امام بخاري او د نور علماو رایه دا ده ځکه امام بخاري الا عند البناء جدار او نحوه نو دوی دا تر مستثنا بولي
وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا زريان عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم الغاية فلا يستقبل القبلة ولا يوليها ظهره وشرقه وغربه. طالبانو شرقو غربو دا دي چا دي پارا دي مدینه کی مدینه کی طالبانو قبله جنوبی دا خا قبله جنوب طرف دا نو آلتا با کته شمال تا کینی شا دی بیت اللہ تا سوالا که جنوب تا کینی مخ دی قبله تا سوالا نو آلتا با دسی شا خانو غربان کینی اما طالبانو افغانستان کی دلتا با طالبانو جنوبانو شمالان کینی زکا دلتا قبله بیا غربی دا بابون من تبرزا باب دا پبارد دی چې چوک براست وزی حالا دا بینتینی یعنی طالبانو دا دی باب مقصد دا دا چې چوک قضای حاجت تراوزی و دو خختو بانی کی یعنی مطلب طالبانو دا دا چی کلا تا قضای حاجت تطلی باید دو جیگی کی دی جیگ پی بانی کی نی دسی نی چی خفل زان که کار کی دا مطلب دا زان. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن أبيه واسع بن حبان عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول إن ناسا يقولون إذا قعدت على حاجتك فلا تستقبل القبلة ولا بيت المقدس. فقال عبد الله بن عمر لقد ارتقيت يوما على زهر بيت لنا فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على لبينتين مستقبلا بيت المقدس لحاجته وقال لعلك من الذين يصلون على وراكهم فقلت لهذه والله ما صبر وکدل ته طالبانو د امام بخاری را خدا چې استقبال قبلیته دا په صحرا کې جایز نه ده او په بنیان کې طالبانو جایز ده. امام بخاری د عبدالله بن عمر ګوره حدیث را وړه عبدالله بن عمر وایي زه یو ورځ وختلم مقام ته رسول الله مې ولید علی لبینتین مستقبل بیت المقدس ته ناستو حاجت لپاره. نو مونږ وایو طالبانو مونږ احناف وایو حدیث دوار راغلی دی مطلق راغلی طالبانو دوارو طرفونو ته راغلی خو حدیث چې د منع د جواز سره یو ځای سي ترجیح به حدیثو د منع ته وي یو او بل دا د طالبانو یو قول د رسول الله ده یو فعل د رسول الله ده قول د فعل معارضه چې راسي ترجیح چا ته طالبانو قول ده دا خو فعل د رسول الله ده چې مخامخ ناستو بل فعل قول د رسول الله ده قول د فعل چې معارضه راسي نو ترجیح قول ده د طالبانو. قال ولعلك من الذين كليس تلعب كسانو ني يصلون على أوراقهم تمونس كي بوراكونو باندي يعني تل كليس لخزو ني كزا خو طالبانو تمونس كي كنا لسي براها غندي تمولي دا طول بداني لسي بسجده كي سراغوي. فقلت لا أدري والله ما قال مالك يعني الذي يصلي ولا يرتفع عن الأرض يعني تلعب كاني تمونس كي فلمزك ځان نه راپورته کوي یسجدو سجده کوي وهو لاصق لاصق په مځکه پورې مځکه پورې ځان منسق کوي داسې منسق کوي. باب خروج النساء الى البراز باب د په باره د خروج د ښځو الى البراز ته اصل کې طالبانو د دې مطلب دا ده چې هلته قرآن کې الله پاک وایي وقرن فی بیوتکن ای ښځو تاسې په کورونو کې اوسېږئ له کورونو نه باندې مه وزیه. نو چا به ویلي طالبانو چې ښځو دپاره قضای حاجت ته وتل هم ناروا دي اسلام کې منع دي. امام بخاري دا باب کې کوټینا دا ترېنه مستثنا ده که چېرته یوه هغه ښځې کور کې تشنابونه نه لري باندې براسته وزي نو دا باندې براسته وتل شرعن ترېنه جواز لري دا جایزه ده ځه. وبه قال حدثنا يحيى بن بكر قال حدثنا الليث قال حدثني وقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم كنا يخرجن بالليل إذا تبرزنا إلى المناسك وهي سعيد أفيح. وكان عمر يقول للنبي صلى الله عليه وسلم احجب نساءك فلم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله فخرجت سودة بنت عمر رضي الله عنه نبي السلام تقول احجب نساءك كذلك فانك سمت لابد طالبانه دلته ډېر اختلاف د طالبانو په دې وخت کې خو حجاب نازل سوی و. یو طالبانو حجاب دا بل حجاب د دې ته حجاب د اشخاص وایي طالبانو یعنی نبی علیه السلام ته ابو عمر صاحب ویلي چې ښځې دې داسې هم باندې که نور خو چې باندې وځي حجاب خو یې وي خو چې د دې د دقت اندازه هم څوک معلومه نه کړي دا باید باندې لاړې نسي. نفس حجاب په دې وخت کې نازل و طالبانو دا حجاب د اشخاصو باید له
دونم باندې ونځي دا مطلب د سينو چې باندې وتل حجاب کې بنولې حجاب کې وی خو باید د دې کور منځي حجاب د اشخاصو په باندې ولګوي نو فلم يكن رسول صلى الله عليه وسلم دا کار نه کوي فخرجت یو ورځ سودا بنت زمعه وتل د نبی عليه السلام قزا ودا ډیره چاغه قزا وغټه قزا ليله من الليالي بيغاو وكانت امراه طويله كانت امراه فنادها عمر الا قد عرفناك يا سوده امي في زندني دي دا مطلب چې حرص درلود على اي ينزل الحجاب چې الله حجاب را نازل کی بي الله حجاب را نازل ز وبه قال حدثنا زكريا قال حدثنا ابو اسامه عن هشام بن عروه عن ابي عن عائشه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قد اذن لكنا ان تخرجنا في حاجتكن قال هشام يعني البراز باب التبرد في البيوت طالبانو د دې باب مقصد دا ده یعنی یو سړی به دغه توهم کوي چې په کوټو کې دننه بیت الخلا جوړول څرنګه دي دا به جایز نه وي امام بخاري باب کې خو د یو سړی دننه په کوټو کې بیت الکور کې نه طالبانو یو خو کور دی یو دننه کوټو کې که تاسې فکر وکړئ دا اوس چې دا پرمختللې دنیا ده د خانانو په کوټو کې دننه هغه وي که نه بیت الخلا وي په پخو کورونو کې نو چا به دا توهم کوو چې دا جایز نه ده نو امام بخاري باب کې خو چې نه دا جایز ده جواز لري خو شرط دا ده طالبانو چې داسې نه وي چې هغه درنه فاسد سي بدبوي پیدا سي په کوټه کې مخکې له دې نه چې بدبوي پیدا سي نو باید د هغې ازاله وسي خو دا خو د هغې زمانې خبره اوس زمانه کې خو طالبانو ډېر پرمختللي سیستمونه پیدا شوي دي بس چې ودې کړل اوبه پرې واچوه هر څه ختم دي نه بوی شته او نه بد شته وبه قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال حدثنا انس بن عياز عن عبيد الله بن عمر عن محمد بن يحيى بن حبان عن واس بن حبان عن عبد الله بن عمر قال التقيت عن زهر بيت حفصة لبعض حاجته فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزي حاجته مستدبر القبلة مستقبل الشام وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرنا يحيى عن محمد بن يحيى بن حبان ان عمه واسع بن حبان اخبره ان عبد الله بن عمر اخبره قال لقد زهرت ذات يوم على زهر بيتنا فرايت رسول الله صلى الله عليه وسلم قاعدا على لبينتين مستقبل بيت المقدس. طالبان باب الاستنجاء بالماء فدي باب كي اصل كي رد په چا باندې چې هغوی وایي چې نبي علیه السلام دې په اوبو استنجا وهلي وي امام بخاري رحمه الله په هغه چا باندې رد کوي هغوی وایي چې رسول علیه السلام استنجا په اوبو باندې نه ده وهلی امام بخاري راجب شورا دې باندې وکړي چې نه امام رسول علیه السلام استنجا په اوبو باندې وهلی ده په دې باندې حدیث راغلي دي بلکې طالبانو ذات وبه قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة عن أبي معاذ واسمه عطاء بن أبي ميمونة قال سمعت أنس بن مالك يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجة يجيء أنا وغلام معنا إذا وت من ماء يعني يستنجي به. باب من حمل معه الماء لطهوره أصل كي طالبان ده دي باب مقصد داد علامة زكريا رحمه الله لكي استعانت في الوضوء كي خبر قي استعانت في الوضوء طالبان ورستي خبر رازي بي در تكوام يعني يو شا سر پاوداسا كي استعانت كوام لو پا دغس قسم استعانت سنگره كي يو سرائي يو چا تا دي استنجا دي پار وبو وروي يا چا تا دي او داسا دي پار استنجا دي پار وبو وروي نو دام يو قسم استعانت دا بالکل جائز ده طالبان جواز لري او بل دادا چې مستحب دا ده طالبانو کله چې سړي استنجا په حجر په مدار باندې ووهله مستحب دا ده چې له هغې نه وروسته متصل استنجا په تیږه به په اوبو باندې ورسره ووهي نو دا ورسره دغه یعنې ګوره استنجا بالحجر بالمدار خو دې ووهله مستحب دا ده چې بل ما هم ورسره متصل وو قال ابو درداء وي اليس فيكم صاحب النعلين والطهور والوساده وساده صاحب دي بالغ ابو عبد الله بن مسعود به طالبانو رسول الله سره د رسول الله نه علي دي رسول الله طهور او د رسول الله بالغ ګرځو ده. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن طيب بن ابي ميمونة قال سمعت انس يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا خرج لحاجتي تبعته انا وغلام ما وغلام منا معنا اذا وت من ماء. باب حمل العنزة مع الماء في الاستنجاء طالبان حمل العنزة دي لبارة مقصد دارة
کله سړی ځان سره ځي کمزکه کلاک وي نو دا کلاک همزکه به پرا نرمه کي اوسته شي تیا سړی چې کوي کله همزکه کلاکي چې پیوروي شړي هغه سړي ته رابادېږي نو چې د انزه د سړی دسې بې لږ نرمه کي پې باندې خاوره بیا تا ته نه رابادېږي یا مثلا څادر چې در سړی هغه به چوف کي هغه به پاس نه پې باندې کېږدي تا باندې به سطرو پټوالی هم راوني ځه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عطاء بن أبي ميمون سمع أنس بن مالك يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام إداوة من ماء وعنزة يستنجي بالماء تبعه النضر وشاذان عن شعبة العنزة عسن عليه زجة زج تريبان زودان ستير شيان در باب النهي عن الاستنجاء باليمين طالبانو د دې باب مقصد دا ده چې استنجا به په ښي لاس باندې نه وهي په ښي لاس باندې استنجا وهل یعنې دا مکروه ده. اهل ظواهر طالبانو مکروه تحریمي بلي اما جمهور علما یې مکروه تنزیهي بلي. وبه قال حدثنا معاذ بن فزالة قال حدثنا هشام هو الدستوائي أن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء وإذا أتى الخلاء فلا يمس ذكره بيمينه ولا يتمسح بيمينه. طالبانو کله چې اوبه په لوښ کې وچکوي تنفس مه پکې باسه ځکه علما وایي دا د دې وجې نه ته کله چې تنفس پکې وباسې تا له تنفس سره یې تاب کړي چې کوم جراثیم یې هغه اوبو ته ځي نو که بیا یې بل څوک وچکي نو هغه مریضیږي. باب لا یمسک ذکره بیمینه اذا بالا یعنی طالبانو د دې باب مقصد اصل کې دا ده چې کله تا میتیاسې کولې نو خپل ذکر دې په ښي لاس باندې مه نیسه د بولو په حالت کې چې نیسه په چپ لاس باندې نیسه سړی چې تشو ته کینی طالبانو د ذکر نیولو ته ضرورت پیدا کېږي نو په ښي لاس باندې مه نیسه په چپ لاس باندې ونیسه ځه. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا لوزاوي عن يحيى بن ابي كثير عن عبد الله بن ابي قتاده عن ابي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا بلى احدكم فلا ياخذن ذكره بيمينه ولا يستنجي بيمينه ولا يتنفس في الإناء. باب من استنجاء بالحجاب طالبان ددي باب مقصد دادتي امام بخاري رحمه الله دي خبرتا اشاره كوي سي دا استنجاء په تیګه باندې څنګه ده خو یوه خبر طالبانو رشید احمد ګنګوهي صاحب لیکلي چې استنجا په تیګه باندې خو دا په غایدو کې طالبانو په بولو کې استنجا په تیګه باندې فایده نه کوي تشو میتیازو کې چې استنجا په تیګه وهي هېڅ فایده نه کوي ځکه جذبیت نه راولي هلته به یې په لوټه باندې وهي جذبیت په لوټه کې راځي. او بل طالبانو دلته یوه خبر دا ده چې اصل کې انقا پکې پکار د طالبانو او که دا دریوالی واجب د بعضې علماوې درې تیږې واجب او احناب طالبانو احناب علما او مالکیان علماوې اصل کې انقا واجب ده پاکوالی واجب ده طالبانو درې تیږې واجب نه دي خو یو ټکي تنفیق کړي طالبانو بعضې خلکو کې عادت ته کومه تیږه باندې چورې استنجا وهل سوې وله بیا استنجا کورې کړي طالبانو دا مکروه ده. که تاسې فکر کړي د تبلیغي حضرات څه دي یا دا بعضي اخوندان طبیعتې غوندې کوم چې کې دوی تشې متیازې کوي هلته یې لوټې ایښي ځان سره استنجا دوی نه کوي مونږ تاسې مدرس جومات سره هم کېدی شي طالبانو لوټې ایښي هر وخت کېدی شي هغه هلته یې پې باندې موښي نو دا طالبانو فتوا هندي کې لیکلي وي دا مکروه ده دا کار به نه ځه. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد المكي قال حدثنا عمرو بن يحيى بن سعيد بن عمرو المكي عن جدي عن أبي هريرة قال اتبعت النبي صلى الله عليه وسلم وخرج لحاجته وكان لا يلتفت فدنوت منه فقال يبغني أحجارا فقال أبغني أحجارا ما ترك أولى توتيجي أستنفز بها في استنجافه ونحوه ولا تأتيني بعزم ولا روث فأتيته ترامي احجار بطرف الثياب دکاله څنګه کې ورته نیولې ورنې کړې فوضعتها الى جنبي فعرضت عنه فلما قضى كان النبي عليه السلام خپل حاجت پوره کړ اتبعه بهن په احجارو باندې اتباع کړې نه په هغه باندې طالبانو استنجا طالبانو استنجا هم په تیګه باندې او هم په اوبو باندې دواړو باندې مستحب فيهم رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المتطهرين سيدا طالبان د انصار د مدینه صفات فيه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المتطهرين فغيب ام استنجاء فحجر باندې کول او هم به ما باندې ذا.
باب لا يستني بروس. وبه قال حدثنا طالبان باندې نو وهي زکه نجس هر هغه شی چې نجس وي په نجس باندې به استنجا نه وهي لړو خو پېژني کنه د اس تخره کوشایی باندې ځه. وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا زهير عن ابي اسحاق قال ليس ابو عبيده تذكره ولكن عبد الرحمن بن الاسود عن ابيه انه سمع عبد الله يقول اتى النبي صلى الله عليه وسلم الغايه فامرني ان اتيه بثلاثه حجر فوجدت حجرين والتمست الثالثه فلم اجد فاخذت روثه فاتيته بها فاخذ الحجرين والقى الروثه وقال هذا ركس. وقال ابراهيم بن يوسف عن ابيه عن ابي اسحاق وقال باب الوزوء مرتان باب د په بار د او داسه کې مرتان مرتان یعنی طالبانو ما مخکې درته ویلي ول یو او داس طالبانو نفس دی مرتان مرتان هم صحیح ده مرتین مرتین هم صحیح ده مستحب داره چې ثلاثه مرات بیزه. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال توزع النبي صلى الله عليه وسلم مرة مرة. باب الوزوء مرتين مرتين. وبه قال حدثنا الحسين بن عيسى قال حدثنا يونس بن محمد قال أخبرنا فليح بن سليمان عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم عن عباد بن التميم عن عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم توزع مرتين مرتين. باب الوزوء ثلاثا ثلاثا. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الويسي قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب أن عطاء بن يزيد أخبره أن حمران مولى عثمان أخبره أن وراء عثمان بن عفان دعا بإناء فأفرغ على كفين ثلاث ميران فغسله. أنه رأى عثمان بن عفان ولد دعا رويه اللوخ إزانت فأفرغ على كفيه ثلاث ميران فغسلهما ثم أدخل يمينه في الإناء فمزمز واستنشق فمزمز واستنشق ثم حمران وای چې عثمان رضی الله عنه مونږ ته داسې اودس وکړ لکه د رسول الله غوندې اودس چې مونږ یې تېر زده ځه. فمزمز واستنثر ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه الى المرفقين ثلاث مرارا ثم مسى برأسه ثم غسل رجليه ثلاث مرارا الى الكعبين ثم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توزع نحو وزوي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. وعن ابراهيم قال صالح بن كيسان وزو وای او داس ته چې وکړه او داس نه ورسته دوه رکعات نفل مونږ کول طالبانو دا مستحب ده دی مانزه ته تحیت او داس دی مانزه ته تحیت الوزو وای طالبانو وګور حدیث کې داس راغی چې دی مونږ کی او داس کی پس لغنا دی دو صلا رکعتین لا يحدث فيه ما نفس غفر له ما تقدم نو غفران د ذنوب طالبانو په دوه شهر باندې الله بخنه د ګناهونو کم دو شیان یو داده تی یو دسو کی بل داده چه رکعتین تی زه. وعن ابراهيم قال صالح بن كيسان قال ابن شهاب ولكن عروه يحدث عن عمران فلما توزع عثمان قال لو احدثا لكم حديثا لولا ايته ما حدثتكموه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم انا احدثكم يحدث ترتوهم كايات نوي ما بتاسي تنوي هغه آیات طالبانو چې دا بل هغه کې راځي ان الذي اخر حدیث کې ان الذين يكتمون ما انزل الله ما انزلنا من البينات دي وجنا نو نبوي ما د نبي السلام نه واوري دی یقول لا يتوضا رجل فيحسن وضوء يصلي الصلاه الا غفر له ما بينه وبين الصلاه حتى يصليهما. ان طالبانو وایي دا وایي چې ما دا حدیث کآیات نه وایي نه مې درکړي ځکه په دې حدیث کې یو ټکی راغلی دی چې یو اودس دمکه دغه نه دی په غو باندې دی مونږ وکړو تر بل مانځ پورې الله پاک دی تا ګناهونه معاف کوي. نو ما ویلې دې چې نه یې ته خلک امده سي کوي وای چې ګناهونه مو اسه معاف کیږي ګناهونه به کوي ځکه مې نه غوښتل چې دا حدیث وایي. خو بیا طالبانو ما مخکې درته بحث کړی و په یاد به مو وي چې په اعمالو باندې ګناهونه صغیره معاف کیږي کبیره ګناهونه طالبانو په چا باندې معاف کیږي په توبه باندې یا طالبانو داسې صغیره ګناهونه خو معاف کیږي حقوق العباد کبیره ګناهونه یا به تدارک کیدی سي یا به نه سي کیدی طالبانو مفصل بحث درته کړی. باب الاستنثار فی الوضوء استنثار دې ته وایي طالبانو کله چې یو سړی هغه وکړي څه ورته وایي ده او داس کوي پاتې ته اوبه کشکه بېرته یې کاته واچوه دې ته استنثار وایي طالبانو زه. ذكره عثمان وعبد الله بن زيد وابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس أنه سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من توزع فليستنثر ومن استجمار فليوتر. باب الاستجمار وترا.
استجمار طالبانو یعنی استنجا وهل په تاکو تیګو باندې. اصل کې طالبانو ما مخکې درته وویلي د مونږ د احنافو رایه دا ده چې انقا پکار ده، باید پاکوالی راسي په استنجا کې. دوی وایي طالبانو نه درې تیګې به طالبانو استعمالوي. زه وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا توسى احدكم فليجعل في انفه ماء ثم لينتثر، ومن استجمر فليتر، واذا استيقظ احدكم من نومه فليصل يده قبل ان يدخلها في وزوئه، فان احدكم لا يدري اين باتت يده. باب غسل الرجلين ولا يمسح على القدمين. طالبانو اصل کې د دې باب مقصد دا ده چې د پښو مینځل په شویګانو رد ده، چې په پښو کې مینځل دي که د پښو مسح ده چې ماسۍ دي پکې مینځلي دي طالبانو، ځکه که مسح جایز وایي ولې رسول الله سلام وعید پرې باندې ذکر کاو چې ویل للعقاب من النار، خو دې نه معلومیږي طالبانو چې مینځل دي اصل کې مسح نه ده. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهيك عن عبد الله بن عمرو قال تخلف النبي صلى الله عليه وسلم عنا في سفرة فأدركنا وقد أرهقنا العصر، فجعلنا نتوزع ونمسوا على رجلنا، فنادى بأعلى صوته ويل للعقاب من النار مرتين أو ثلاثا. باب المزمزة بوزوك يعني مزمزة بوزوك مستحبة سنة. قال ابن عباس وعبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم به قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني عطاء بن يزيد عن حمران مولى عثمان بن عفان انه راى عثمان دعا بوزو فافرغ على يده من إناء فغسلهما ثلاث مرات، ثم ادخل يمينه في الوزو، ثم تمزمز واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه الى المرفقين ثلاثا، ثم مس برأسه، ثم غسل كل رجل ثلاثا، ثم قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم يتوزع نحو وزو هذا، وقال من توزع نحو وزو هذا، ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه، وغفر الله له ما تقدم من ذنبه. باب غسل الاعقاب. باب ده په اړه د مینځلو د عقب کې. اصل کې طالبانو د امام بخاري رحمه الله د دې باب نه مقصد دا ده چې باید سړی استیعاب په اوداسه کې وکړي، یعنی معنا داسې نه ده چې کوم ځای درنه وچ پاتې شي. که تاسې فکر کړی وي طالبانو دې مني کې یا په دې ځمي وخت کې خصوصا په یخو وطنونو کې دا پښه چې ګرجنه غوندې سوي وي شاته د عقبو پونده سمه نه هغه کېږي، نو باید پونده لمده کړل سي، اصباح کړل سي. حتی فقها لیکي طالبانو له اوداسه نه مخکې په دې ځمي کې مثلا یا په مني کې له هغه نه مخکې له اوداسه نه مخکې پښې لمدېږه، بیا اوداس شروع کړه چې پښو ته راورسېږي بیا اسانه لمدېږي طالبانو. اصباح غسل کې دا مطلب چې اکمال باید وسي هغه اوبه ورسول. وكان ابن سيرين يصل موزع الخاتم إذا توزع به. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال باندې ځان پوه کړئ. د موږ حنفي علما داسې لیکي که چېرته ګوته د سړي په لاس کې وه تا اودس کاوه، که ګوته دومره تنګه ولا چې وي نه کورې لاندې اوبه نه ورتللې، بیا فرض واجب ده چې کورې به لاندې به اوبه ورسوي، بیا رسول واجب فرض دي طالبانو. او که چېرته ووي نه کوروي اوبه ورتللې خو بیا طالبانو مستحب ده چې خوروي وي، یعنی ګوره خورولو ته یې ضرورت درلوده، که یې وخوروي یعنی دومره تنګه وله که یې ونه خوروي اوبه نه ورځي، هلته اوبه رسول واجب خامخا به یې خوروي. هم که چېرته داسې وله چې خورې ودې خوروله خو په خورولو باندې طالبانو هغه راتله څه ورته وایي، که یې وخوروي که یې ونه خوروي ازاده وله اوبه ورتللې، بیا په دغه حالت کې مستحب ده. وبه قال حدثنا ادم بن ابي اياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن زياد قال سمعت ابا هريرة وكان يمر بنا والناس يتوزون من المطهرة، فقال اسبغوا الوزوء، فان ابا القاسم صلى الله عليه وسلم قال ويل للعقاب من النار. باب غسل الرجلين في النعلين ولا يمسح على النعلين. طالبان يدي باب مقصد سيدا تي مثلا سبلو كي بيخي اتشولي بيخي دي خيراونه باسي اما غسي وبو كي بخاد سيدي وی مینځي طالبانو دا بالکل کفایت کوي. رسول الله سلام هم همداسې کړي دي. خو طالبانو علامه زکریا رحمه الله وایي دا په نعلینو عربیو کې لا فی الحذاء الهندی ده، بوټونه نه طالبان بوټو کې نه څپلیو کې، څپلۍ دې پښو وي طالبانو اوبو کې ورګاسې نور اوداس خلاص کې پښې بس پکې وښوروي، دې صحیح ده، همدې باندې مینځل راځي.
وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سعيد المقبري عن عبيد بن جريج أنه قال لعبد الله بن عمر يا أبا عبد الرحمن رأيتك تصنع أربعا لم أرى أحدا من أصحابك يصنعها قال وما هي يا ابن جريج قال رأيتك قال ما هي ابن جريج قال رأيتك لا تمسك من الأركان إلا اليمانيين لا دوار كل بيت الله مسك أنور نكوي ورأيتك زتاوينم تلبس النعال الستية او تأغل دي أغا سبليتش على ويختاني سيد بوستكين دليبان ويختان لري كرنسي ورأيتك تصبه بالصفرة زوينم تاتي دي آدي كالية دي ويختان تسور رنگ وركوي زيل رنگ وركي دي كروزو ورأيتك إذا كنت بمكة أهل الناس إذا رأوا الهلال ولم تهل أن حتى أرد تروي دولاور تيلي اما ارکان فإني لم أرى ما رسول الله ندلي دلائي غبا داغا دوام سكو زند غسكو من نعال سبتية نبي عليه السلام يولي دي يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتوزع فيها تغجي سري طالبان مناسبات فأنا أحب ألبسها وأما الصف راسل فإني رأيت رسول صلى الله عليه وسلم يسبغ بها فإني أحب أن أسبغ وأما الإحلال سبتية فإني لم أرى رسول صلى الله عليه وسلم يهل حتى تنبعث به راحلته كلمة فدبان يغى راحلة راكورة سولا ما نو يعني في صدور والقارون كي ساربانو زد رسول الله السلام وي اتباع كوام كي رسول الله السلام اتباع كوام تاسي واي كي نور صحابه ولي دا قارونة نقيت تيكي فدائمي في صدور قارونو كي اصل كي زد اتباع دا رسول الله السلام وبس فدبان